الله تعالی نه غواړي چې تاسو په تنګسیا کې واچوي، لیکن هغه غواړي چې تاسو پاک کړي او په تاسو باندې خپل نعمت پوره کړي، د دې لپاره چې تاسو شکر وباسئ. دا د الله سبحانه وتعالی په خپلو بندګانو باندې له رحمت څخه دی چې دوی ته یې د اودس کولو پر مهال د پښې د مینځلو پر ځای د خپلو موضوع او جرابو مسح کولو اجازه ورکړي، او دا په ښي لاس سره یو ځل د ښې موضې په پورتنۍ برخه مسح کول دي، او د چپ لاس سره د چپې موضې پورتنۍ برخه مسح کول دي، په داسې حال کې چې ګوتې به یې خپرې وي، د پښو د ګوتو څخه شروع د لنګو تر پیل پورې په دواړو موضوع سره یو ځای مسح کول، یا لومړی د ښې موضې مسح کول او بیا چپه موضه مسح کول، دواړو طریقو کې پراخي ده، په دې شرط چې موضې به یې له نجاست څخه پاکې وي او پښې یې پټې کړې وي او په پوره اودس یې اغوستې وي. او موده یې د مقیم لپاره یوه ورځ او یوه شپه ده، او د مسافر لپاره درې ورځې او درې شپې دي. د مسح موده له اودس څخه وروسته د لومړي مسح څخه حسابېږي. مثلا که د سهار د لمانځه لپاره اودس وکړي او موزې واغوندي او سهار نهه بجې اودس مات شي او دولس بجې اودس وکړي او په موضوع مسح وکړي، د مسح موده له دولسو بجو څخه شروع کیږي، نه د نهه بجو څخه، او مسح په واړه اودس ماتي کې کیږي، او د لوی اودس ماتي په صورت کې پوره غسل کول ضروري دي. او که چا خپلې موزې وباسلې او یا د مسح موده پای ته ورسېده، نو اودس یې صحیح دی، مگر دا چې د بل اودس ماتونکي لخوا مات شي. که غواړي بیا مسح وکړي، په هغه واجبه ده چې لومړی بشپړ اودس وکړي چې په هغې کې خپلې پښې ومینځي او بیا موزې واغوندي سره د پخوانیو شرطونو په پام کې نیولو سره.